سلامونه او نیکې هیلې مو ومنئ د OPD یوټیوب اکاډمۍ چینل ته بیا هم ښه راغلاست. زموږ د نن ورځې لوست چې کوم دی د ورځنۍ محاورو دویم لوست دی. راځئ چې لوست پیل کړو. موږ هره ورځ په دې کلاس کې د انګلیسۍ ژبې 15 نوې محاورې یا English 5 conversations دا زده کوو. دا درسونه تاسو د OPD آنلاین یوټیوب اکاډمۍ لخوا وړاندې کیږي. راځئ چې لوست پیل کړو. In the name of Allah, the Lord of Ta'ala, Jalla Jalaluhu, Panama. Lesson 2, دویم درس. لومړی جمله چې موږ په دې لوست کې زده کوو هغه دا ده چې څنګه موږ کولی شو د یو چا څخه د هغه د نوم پوښتنه وکړو. لکه وایو چې What is your name؟ ګورئ جمله زما سره تکرار کړئ په ډېر تجزیوي عادي شکل باندې په دې ډول سره چې What is your name؟ ستاسو نوم څه دی؟ ځواب به یې څنګه ورکوئ که څوک ستاسو څخه پوښتنه وکړي چې ستاسو نوم څه دی؟ ځواب په دې ډول دی چې My name is Ahmad. او ستاسو نوم چې هر څه وي خو ما دلته احمد ټاکلی. My name is Ahmad. زما نوم احمد دی. راځو بله جملې ته. بله جمله دا ده چې څنګه د یو چا څخه د هغه د پلار د نوم پوښتنه کولی شو یا څوک زموږ څخه که دا جملې پوښتنه وکړي معنی یې څه ده؟ جمله زما سره تکرار کړئ. What is your father's name؟ What is your father's name؟ ستاسو د پلار نوم څه دی؟ ځواب یې په دې ډول ورکوئ چې My father's name is Ali. My father's name is Ali. درنو زده کوونکو دلته باید تاسو د یو ټکي ته ډېر خاص فکر وکئ چې دلته ما دا اس ولې ور اچولی. آیا دا د دې معنا لري چې دا موږ جمع بندي کړل مثلا که پلار و دا پلاران شول؟ نه، دا د دې معنا نه لري بلکې دې ته اپاسټرافي اس ویل کیږي او دا ملکیت ښیي، یعنی دا د چا دی، دا یو شی په چا پورې تعلق لري یا چا پورې اړه لري. نو دا اپاسټرافي اس موږ د ملکیت لپاره استعمالوو او که چیرې تاسو دا ووایئ چې My father name is Ali دا جمله غلطه ده. تاسو باید په دې ډول باندې ووایئ چې My father's name is Ali. زما د پلار نوم علي دی. راځو بل جملې ته. What is your last name؟ What is your last name؟ معنا دا ده چې ستاسو تخلص څه دی؟ ستاسو تخلص څه دی؟ ځواب په دې ډول ورکړئ چې My last name is Ahmadi. My last name is Ahmadi. هغه نو ستاسو تخلص پورې اړه لري چې تخلص مو هر څه وي نو د دې پای کې استعمال کوئ. څنګه تاسو تخلص مثال په ډول کریمي وي داسې ووایئ چې My last name is کریمي. زما تخلص دلته مو وویل چې احمدي دی یا کریمي. راځو بل جملې ته. که څوک تاسو څخه دا رقم پوښتنه وکړي چې What is your family name؟ What is your family name؟ معنا دا ده چې ستاسو کورنۍ یعنی بیرته مطلب دا دی چې یعنی ستاسو تخلص څه دی؟ یعنی ستاسو کورنۍ نوم څه دی؟ مطلب دا چې ستاسو تخلص څه دی؟ What is your family name؟ family مه وایئ family. ځواب په دې ډول باندې چې My family name is Ahmadi. بخښنې سره دلته یو اچ کم دی دا به زه ور واچوم. My family name is Ahmadi. زما کورنۍ نوم یا هماغه تخلص چې دی احمدي دی. بله جمله. اوس راځو دا جمله چې ډېر استعمال کیږي په انټرویو کې او یا هم زموږ په انټروډیوسینګ سیلف انټروډکشن کې ډېر استعمالیږي، یعنې که غواړو ځان چاته معرفي کړو. ګورئ که څوک بیا پوښتنه درڅخه وکړي انټرویو کې یا بل هر ځای کې چې What is your full name؟ What is your full name؟ معنا دا چې ستاسو مکمل نوم څه دی؟ یعنی ستاسو پوره نوم څه دی؟ نو دا معنا لري چې تاسو به خپل نوم سره د تخلص ورته وایئ لکه په دې ډول چې My full name is Ahmad Ahmadi. My full name is Ahmad Ahmadi.
زما مکمل نوم احمد احمدي دی. درنو زده کوونکو دا و زموږ د نن ورځې درسونه.